بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. بیا هم د وینوي ویډیو وړاندې کولو سره نجیب الله زیرک د پښتو ژبې یوټیوب چینل ته خیر خلاص د وکټل برترو جوړ او صحت کلمو برتن دوستانو په دې ویډیو کې د پیتان د درسي ویډیو تسلسل سره د وړاندیزو په دې ویډیو کې به تاسو ته د غوښانه کوم څنګه کولای شو پیتان ډاونلوډ کو د پیتان لپاره یو آی ډي برابر کو ترڅو په کې مونږ کار وکړو. زه د پیتان د کوډ کولو لپاره ویس کوډ ډاونلوډ کوم چې یو بهترین د کوډینګ کاری څخه لري. نو پیتان به څنګه ډاونلوډ کوو او څنګه به ویس کوډ ډاونلوډ کوو او څنګه به پیتان په ویس کوډ کې امپلیمنٹ کوو. نو زه اوس د عملی کار په طرف لمړی زو د براوزر په طرف دلته به تاسو دوستانو لاړ شئ. تاسو باید انټرنیټ سره کنیکټ وئ وبل کې چې پیتان ډاونلوډ نو دوستانو زه به د دې لینک تاسو سره په ډسکرپشن کې هم شیر کوم. د پیتان د اپلیکیشن انسټالر او همدارنګه د ویس کوډ لینکونه به زموږ په ټليګرام چینل کې هم تاسو سره شیر شوي وي. همدغه زموږ درسي ویډیوګانې هم زموږ په یوټیوب چینل کې نجیب الله زیرک او هم زموږ په ټليګرام چینل کې له دواړو ځایونو تاسو کولای شئ چې دغه ترلاسه کړئ او زده کړه وکړئ. تاسو بلډ چې په ډاونلوډ پیتان باندې به کلیک وکړئ. دغه نه وروسته لیټیسټ ورژن د چې ما الریډي ډاونلوډ کړی دی نو تاسو به په دې ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ. نو تاسو سره به څنګه شي ډاونلوډ بشي پیتان لیټیسټ اپډیټ ورژن ما الریډي ډاونلوډ کړی. زه به تاسو سره دغه لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې هم څنګه کوم شریکم او د هم زو د ویس کوډ په طرف ویس کوډ موږ ډاونلوډ کوو. نو دلته به تاسو ولیکئ ویس کوډ ډاونلوډ دغه لینک چې دی دغه د خپل ویب سایټ دی په دې باندې به کلیک وکړئ او دغه نه وروسته به تاسو خپل سیستم ورته مشخص کړئ. نو که تاسو چیرته وینډوز انسټال کړی وي دغه دی او که ماک انسټال کړی وي دغه دی نو تاسو به وینډوز باندې کلیک کړئ. زه به دغه لینک هم تاسو سره په ډسکرپشن کې شیر کوم. ما الریډي ډاونلوډ کړی دی. نو اوس زه چې څنګه کولای شم موږ دغه دواړه څنګه کو انسټال کو. نو زه لومړی ځم پیتان ته خو زه الریډي ګورم چې پیتان موږ انسټال کړی دی کنه. نو کمانډ پرامپټ ته راځم. زه دلته ورته لیکم چې پیتان ورژن ګورم. نو موږ پیتان انسټالیشن نه لرو. زه لومړی ځم پیتان انسټالوم لیټیسټ ورژن دی. تاسو به هم اپډیټ لیټیسټ یا فایل به ډاونلوډ کړئ چې هم د اوس ریلیز شوی وي. نو زه ځم انسټال ناو باندې کلیک کوم. خو دغه به تاسو څنګه کوئ دغه چک مارک به ولګوئ ترڅو بیا تاسو مینوال پات سیټینګ نه خلاص شئ. دغه الریډي څنګه کوي اډ پیتان ډاټ ایگزیټ ټو پات خپل سیټ کیږي. دغه چک باکس به ان کړئ. انسټال ناو باندې به کلیک وکړئ. نو دغه د پیتان څنګه شو انسټال شو. دغه به changes your machine configuration to allow programs including پیتان to دغه تاسو څنګه کوي ډیسیبل وکړئ تر فعلا به ډیسیبل کوي. یس نو زمونږ پیتان څنګه شو دغه بالکل انسټال شو. اوس بیا هم زم کمانډ پرامپټ ته او لیکم چې پیتان ورژن نو دغه د اپډیټ ورژن د پیتان څنګه شو انسټال شو. مخکې تاسو ولید دغه میسج موږ ته نه راکوه. پیتان بالکل انسټال شو. زه د ویس کوډ په طرف ویس کوډ هم انسټالو. تاسو بدلته دوستانو د خپل سیستم پراپرټیز وکړئ 4 او میک او وینډوز چې کوم یو تاسو خپل انسټال کړی وي لینکس وي کوم تاسو انسټال کړی وي دغه اړوند به هم ویس کوډ ډاونلوډ کړئ او هم بدل تلاټ شي پیتان به ډاونلوډ کړئ. سم ده. په دې کې تاسو غلط نشئ. موږ دغه ډاونلوډ د لیټیسټ ورژن فار وینډوز کړی دی. که تاسو لینکس میک وی انډرایډ وي او اذر وي تاسو به د خپل د کمپیوټر د سیستم مطابق به هغه اپلیکیشن څنګه کوي ډاونلوډ به کوي دواړه. نو اوس زم ویس کوډ په طرف ویس کوډ هم ډبل کلیک کوم ترڅو خلاص شي. دغه به تاسو اکسپټ کړئ او بیا ولر شي نیکسټ دغه به کلیک کړئ او بیا هم نیکسټ ان ټول نیکسټ یو کچر د غواړي په ډیسکټاپ باندې شارټ کټ جوړ شي دغه به آن کې بیا به هم نیکسټ کې او انسټال. نو دا به هم څنګه شي انسټال بشي. نو دا هم څنګه شو انسټال شو. فینیش باندې به کلیک وکړو ترڅو لنچ شي خلاص شي. موږ سره کاري صفحې ته موږ داخل شو. نو دغه د ویس کوډ انټرفیس ته دغه به زه کلوز کوم. په دې بټن باندې کلیک کوو. دلته موږ څه کولی شو په تسلسل سره فولډر انتخاب کو. دغه په داخل کې یا بل فولډر یا پیتان فایلونه جوړ کو. نو دغه آی ډي چې دغه د مختلفو ژبو لپاره استعمالیږي د ویب لپاره استعمالیږي د پیتان لپاره استعمالول شو جاوا لپاره استعمالول شو سی سی پلس پلس لپاره استعمالول شو. د هرې ژبې اړوند کوم ایکسټنشن چې ضرور وي نو هغه به موږ راځو. بیا دې ځای ته ایکسټنشن باندې به کلیک کوو. د هغې لپاره موږ دلته راځو خپل ایکسټنشن به ورته ډاونلوډ کوو. دا چې ولې الریډي ټول ایکسټنشن دلته ډاونلوډ شوي نه دي نو دا چې ویس کوډ چې دغه لایټ ویټ دی سپک دی نو که چېرته ټول ایکسټنشن الریډي ډاونلوډ شوي وي نو دغه به ډېر دروند وي. بیا دغه ویس کوډ چې ته د کومې ژبې مطابق استعمالوي یعنې کومې ژبې کوډ چې ته په دې ویس کوډ کې کوي نو یوازې راځه دغه ایکسټنشن په دې بټن باندې کلیک کوه او دلته
ته سرچ کوه. نو موږ د پیتان لپاره دلته راځو بیا پیتان ډاونلوډ کوو پیتان ترڅو موږ په دې کاري ساحه کې چې کله کار کوو موږ سره د پیتان په کوډینګ کې ډېر مرسته کوي. نو زه زم لومړی دلته په دې بټن باندې کلیک کوم بیا راځم اوپن فولډر ته. ما الریډي په مخکې په ډیسکټاپ باندې یو فولډر جوړ کړی دی. نو زه زم ډیسکټاپ ته او دغه پیتان سلیکټ کوم سلیکټ فولډر. نو زه چې څومره کارونه کوم هغه به د همدې فولډر په داخل کې وي او دغه ورته لیکم چې ټرست او بالکل ټرست دی او تاسو ته وایي چې یوز ای آی فیچر به دغه یو ای آی فیچرز غواړي نه غواړي یس او ګوګل سره به تاسو څنګه شي ساين ان بشئ. او زه دغه اوس په همدې ځای سکیپ کوم دغه. نو دلته ما پیتان فولډر سلیکټ کړو دغه په داخل کې ته کولی شي نور فایلونه واخلي. نیو فایل ته ځم دلته زه لیکم چې ډیمو دا دوستانو په دې کې ته کولی شي چې دوه ډول ایکسټنشن استعمال کړي. یو د پیتان خپل ایکسټنشن پی او آی او دوهم ته کولی شي د دې کې ټي ایکس ټي هم استعمال کړي. په دواړو سره ته کولی شي څنګه وکړي مخکې لاړ شي پیتان کوډ وکړي. نو زه راځم پیتان پی او آی لیکم او انټر کوم. نو دغه به زه کلوز کوم او دغه دی. اوس په دې تاسو ګورئ مونږ ته وایي چې تاسو د پیتان ایکسټنشن باید څنګه کړئ دا هم ډاونلوډ کړئ. دا چې زه انټرنیټ سره کنیکټ یم نو ځکه ماته میسج راکړه له دې لارې ته هم کولی شي چې دې ځای ته راشي په دې ځای کې ته ورته ولیکې چې پیتان. نو دغه به انټر کې دغه پیتان چې تاسو ګورئ دغه پیتان به تاسو څنګه کوئ ډاونلوډ به کوئ یا دلته سرچ کوئ یا له دې لارې ته هم کولی شي انسټال بټن باندې کلیک وکړه ترڅو پیتان څنګه شي انسټال شي. دغه بټن به کلیک کړئ انسټال اوس انسټالینګ روان دی. نو دغه ایکسټنشن به تاسو په ویس کوډ کې انسټال کړئ ډاونلوډ به کوئ او انسټال به کوئ دغه او لاغي وسته بیا انیبل کړئ. نو دغه ته بالکل انسټال شو ایکسټنشن چې هغه څنګه شو انسټال شو بالکل. نو زه دغه بندوم او دلته کار شي تاسو دغه د پیتان څنګه شو انسټال شو مخکې په دې ځکه لیکلو انسټال اوس ان انسټال لیکل دی. نو دا معنی چې مونږ پیتان څنګه شو انسټال شو دا هم زه کلوز کوم. اوس زه راځم په دې ځای کې زه یو ساده هلو میسج پرینټ کوم. نو پرینټ دغه د مونږ سره د پیتان په کوډینګ کې دغه ډیره مرسته کوي. نو زه لیکم چې هلو ورلد او لدې وروسته دوستانو پیتان چې دی لکه څنګه چې موږ مخکې خبرې پرې وکړې دغه یو بهترینه ژبه دی تر ټولو اسانه ده. دې ژبې کې لکه څنګه چې په نورو ژبو کې پیچلتیاوې دي چې موږ باید سیمیکالن ولګوو یا دې ته ورته نور کارونه د هغې ژبې د سینټاکس مطابق باید وکړو. نو په پیتان کې دغه کارونه نشته. یوازې ته کولی شي څه شی وکړې یوازې بس پرینټ ولیکه او هلو ورډ دی او دا به څنګه موږ چلو دا به څنګه موږ مخکې وړو د هغې لپاره موږ دلته یو بټن لرو. په دې بټن باندې هم کلیک کولی شو. نو موږ ته به دغه د هلو ورډ څنګه شو پرینټ شو. او دوهمه طریقه یې دغه دی چې تاسو به لاړ شئ دلته به رایټ کلیک وکړئ او بیا به لاړ شئ ټرمینل دغه دی. نو په دې ځای کې تاسو ګورئ رن پیتان فایل ان ټرمینل په دې ځای کې هم څنګه شو پرینټ شو. درېیمه طریقه یې دغه دی چې تاسو به لاړ شئ دلته نو ټرمینل باندې به کلیک وکړئ او دلته به تاسو ولیکئ چې پیتان انټر به کوئ. د هغې نه وروسته به تاسو اوس موږ په دې شکل شو لکه خپله مو چې د پیتان آی ډي خلاصه کړې وي د سی ال آی طرف نه موږ اوس په دې ځای کې لیکو پرینټ هلو او انټر کا د بله طریقه شوله. نو په دې درو طریقو سره موږ کولی شو د پیتان کوډ څنګه کو مخته یوسو. دوستانو دغه ویډیو در سره وګورئ دواړه سیټاپونه وکړئ. نو همداسې په قدم قدم مخکې ځو تر څو پیتان موږ په ښه ډول زده کړو. په دې کورس کې به زموږ ټول فوکس په پریکټیکل عملي درسونه وي. تاسو باید الریډي تیوري زده کړې وي یوه کتنه به تیوري ته هم کوو خو زموږ به ډېر فوکس په عملي درسونه باندې وي. نو دوستانو تاسو بیا هم یوه هیله کوم چې زموږ یوټیوب چینل نور ملګرو سره هم شریک کړئ. زموږ ټليګرام چینل ته هم ورشئ. همدغه ویډیوګانې تاسو هم زموږ په ټليګرام چینل کې موندلی شئ او هم زموږ په یوټیوب چینل کې موندلی شئ. له خپل ملګرو سره یې شریک کړئ.